سلامونه پرزوینه نن سه شنبه د اوری شلما او دروانې زګدیز میاشتې نه همانه ټاله په مکړه د هواد او نړۍ مهم خبرونه ته خو په سر کې د څو مهم خبرونه سره د سولې خبراترو د تضمین لپاره د اروپای ټولنې چمتواله د سولې مشورتي جرګې غړو د غوراوي پروسې 80% بشپړېدل په سپین بولتاک ولسوالۍ کې امنیتي ځواکونو ته اوښتې درنه مرګ ژوبله د ننګرهار ترانسپورټ مسؤلینو د باج اخیستنې په اړه د موټر چلوونکو اندېښنه او د امریکې لخوا د ترهګریزو سازمانونو په نوملړ کې د سپاهي پاسداران د نوم پر شاملېدو د ایران غبرګون او دا هم بشپړ خبرونه ویان سوي دي. د ملي دفاع وزارت د قندهار په سپین بولدک ولسوالۍ پر سرحدي ځواکونو د طالب جنګلیو د برید خبره کوي او وایي چې په دې برید کې افغان پوځیانو ته مرګ ژوبله اوښتې خو تر دې مهاله یې کره شمېره روښانه نه ده. په همدې حال کې یو امنیتي چارواکی چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي رسنیو ته ویلي دي په دې پیښه کې 18 تنه سرتیري وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان دي. د دې وزارت د ویان مرستیال وایي چې د دې پیښې د څېړلو په موخه دې ولسوالۍ ته یو پلاوی استول شوی د کندهار په سپین بولدک کې پر سرحدي ځواکونو د طالبانو برید ملي دفاع وزارت وایي طالبانو تېره شپه په یادې ولسوالۍ کې پر پوله ساتونکو ځواکونو برید کړی چې له امله یې افغان امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې ده خو تر اوسه د اوښتې مرګ ژوبلې کره شمېر نه دی پړاګه شوی تېره شپه وسوال طالبانو د سپین بولدک د او تانې د ولسوالۍ په مربوطاتو کې غرچکي بریدونه د سرحدي ځواکونو پر پوستو ترسره کړي وو چې جګړه ډېره شدیده وه البته اوس ساحه ارامه ده او امنیتي ځواکونه په ساحه او سیمه د امنیتي ځواکونو په کنټرول کې ده یاده دي وي چې تلفات دواړو لورو ته اوښتي دي او زموږ یو هیئت ساحې ته تللی تر څو بشپړ جزیات راجمع کړي خو یو امنیتي چارواکي د نوم نښودلو په شرط رسنیو ته ویلي چې په دې برید کې 18 افغان امنیتي ځواکونه وژل شوي او 15 نور ټپیان دي د سرچینې په خبره طالبان 10 نور افغان پوځیان اسیر نیولي دي او په دې جګړه کې طالبانو ته هم مرګ ژوبله اوښتې ده خو پوښتنه دا ده چې ولې د افغان امنیتي ځواکونو پر ضد جګړه پیاوړې شوي او په کابو کولو کې نغړې کیږي این مخالفت ها با استفاده از مهاجرت های گسترده که صورت گرفته در پاکستان و زمینه مساعد شده به خاطر عمق استراتژیکی که پاکستان در قبال افغانستان داره به خاطر از او این جنگ ها عموما به خاطر از دوام داشته مهم این است که پاکستان علم الیقین و عین الیقین باید از تروریست پروری جلوگیری کنه نسبت به افغانستان مش خود تغییر بده بلخوا د هلمند سیمه ایز چارواکي په ګرشک ولسوالۍ کې د القاعدې شبکې پر ضد د عملیاتو خبره کوي او زیاتوي چې په دغو عملیاتو کې د یادې شبکې دوه مهم قمندانان وژل شوي او د دوه میرمنو په ګډون څلور کسان نیول شوي دي اروپایي ټولنه چمتو ده څو د افغانستان د سولې پروسه تضمین کړي د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤل پرون د دې ټولنې د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو له ناستې وروسته په لوکزامبورګ کې رسنیو ته وویل چې په دې ناسته کې تصمیم نیول شوی دی چې دغه ټولنه باید د افغانستان د سولې خبرو اترو پروسې د پیل په موخه کلیدي رول ولوبوي او باید د دواړو لورو په غوښتنې سره د سولې هوکړې د تصمیم لپاره چمتو وي په همدې حال کې افغان ولسمشر د اروپایي ټولنې له دې پریکړې ستاینه کړې او هغه یې په هیواد کې د تلپاتې سولې او جګړې د پای لپاره مهم کار بللې تیره ورځ لوکزامبورګ کې د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته جوړه شوه یادې ټولنې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د افغان سولې هوکړې د ضمانت لپاره له خپل چمتووالي خبر ورکړی اروپایي ټولنه سمون او په ځانګړي ډول امنیتي برخه کې مرستې ته چمتو ده یاده ټولنه تیاره ده چې د سولې بهیر یا هوکړې تضمین وکړي او په عملي کولو کې مرسته وکړي اروپایي ټولنه به د جنګیالیو او د هغوی د کورنیو بیرته عادي ژوند ته ستنولو کې مرسته وکړي او همدارنګه د حکومت د دوام او د اساسي قانون پلي کېدو لپاره ضمانت ته چمتو ده بلخوا ولسمشر مړی د افغان سولې په اړه د اروپایي ټولنې له خبرپاڼې هرکلی کوي
د افغانستان حکومت د اروپایي ټولنې له پریکړې استقبال کوي. اروپایي ټولنې چمتووالی ښودلی دی چې د سولې پروسه کې افغانانو سره اوږه په اوږه ولاړ دی تر څو افغانان با عزته سولې ته ورسیږي. داسې سوله چې د تیرو 13 کلونو لاسته راوړنې نه یوازې دا چې مسؤونه وي بلکې لا پکې تقویه شي. په همدې لړ کې د یادې ټولنې سیاسي استازی تر ناستې وروسته رسنیو ته داسې ویلي: د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو پریکړه کړې چې یاده ټولنه د افغان سولې بهیر ضمانت ته چمتو ده او اوس مهال د سولې بهیر کې د اسانتیاو رامنځته کولو کې مهمه ونډه لري او له امریکې سره همکاري کوو څو د بین الافغاني خبرو لپاره ژر تر ژره او بشپړه مکرمه رامنځته شي. میرمن موګرینی همدارنګه د سولې بهیر کې د افغان ښځو پر فعال ونډې ټینګار کړی: مونږ کولای شو د مراکشي پلاوی په ډله کې د ونډې لپاره کار وکړو، په ځانګړي ډول د ښځو د ګډون لپاره، ځکه د دوی نیمایي برخه بې برخلی کېږي او مذاکره به تلپاتې نه وي. خو د سولې مشورتي جرګې کمیسیون ویاند وایي په دې جرګه کې د میرمنو ونډه 30% اټکل شوي او پلي کېږي. ایره میبینیم که همون 30% که در نظر گرفته شده حق خانم ها ای برابر هست یا نه، باز در او رابطه باز ما بحث جداگانه ای را داشت خواد داشتیم که 30% حق مسلم خانم هاست که ما را در نظر داریم. تاکل شوی تر راتلونکې اونۍ پورې د طالبانو سیاسي ګوندونو او خپلواکو کسانو په شتون کې قطر کې د سولې په تړاو غونډه جوړه شي. د سولې مشورتي جرګې د جوړېدو کمیسیون وایي د هیواد په 80% ولسوالیو کې د سولې د مشورتي جرګې د غړو د غوراوي پروسه بشپړه شوې ده او ډېر ژر به د دې جرګې د غړو باورلیکونه صادر شي. خو ځینې ټاکنیزې ډلې وایي د سولې مشورتي جرګې د غړو د غوراوي په پروسه کې سیاسي لاسوهنې شوي دي او تر ډېره د دې کسانو ټاکل سلیقوي بڼه لري. تر راتلونکو 19 ورځو پورې دلته د سولې خبرو څرنګوالی مشخص کیږي. د سولې مشورتي جرګې کمیسیون وایي د کابل په ګډون د هیواد په 80% ولسوالیو کې د سولې مشورتي جرګې د غړو غوراوی بشپړ شوی دی. روز خود دارالانشای شورای کمیسیون برگزاری جرګې مشورتي سولې را به ما گزارش دادن که امروز د 80-90% هم خواهد رسید. خود سولې په مشورتي جرګه کې د وګړو د غوراوي بهیر له ډېرو پوښتنو سره مخ دی. روند انتخاب افرادی که در لوی جرګه دعوت میشه نادرست است و دستهایی هستند در اینجی و اهداف معینی هستند که بالای از کار صورت میگیره و این افراد و اشخاص در لوی جرګه دعوت میکنه. بلخوا باور پر دې دی چې د دې جرګې پریکړه هغه مهال د جګړې ښکېلو لورو او ولس ته د منلو وړ ده چې د حکومت له لاسوهنې پرته وي. حکومت و دولت افغانستان هم تنها در صورت میتونه موثر باشه کې یک وفاق ملی به وجود بیایه و شخصیت های سیاسی رو در کنار خود داشته باشه. تاکل شوی په دې جرګه کې له ټول هیواده 2500 کسان ګډون وکړي او د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو څرنګوالی مشخص کړي. د پخلاینې د رهبرۍ شورا دویمه ناسته به سبا د هیواد د سیاسي او جهادي مشرانو په ګډون په ولسمشرۍ ماڼۍ کې جوړه شي. د اجرایه ریاست ویان وایي له طالبانو سره د سولې خبرو اترو په موخه په دې ناسته کې به د ګډونوالو نوملړ د جوړښت او له طالبانو سره د مرکشي پلاوي د صلاحیتونو پر ټاکلو تصمیم ونیول شي. بلخوا د امریکې د ولسي جرګې د بهرنیو چارو کمیټې د دې هیواد د بهرنیو چارو په وزارت چې په قطر کې د امریکې او طالبانو د استازو ترمنځ د شو خبرو اترو د جزئیاتو پټولو له امله نیوکه کړې. تاکل شوي سبا ته د پخلاینې د رهبرۍ شورا بدیش غړي په ولسمشرۍ ماڼۍ کې راټول شي. سولې طالبانو سره د افغان دولت او خلکو د سرو کرښو د ټاکلو، د مرکچي پلاوي د غړو او واکونو د مشخص کېدو او د پخلاینې د رهبرۍ شورا د جوړښت په اړه پریکړه وکړي. تعیین خطوط سرخ در مذاکره با مخالفین مسلح حکومت، ترکیب هیئت فراگیر ملی و همچنان مشخص نمودن هیئتی که قرار است به قطر بره و با طالبان تبادل نظر کنه، اینا از آجندای اساسی نشست گفته میشه. یو شمیر سیاسی شنونکي له افغان حکومت غواړي چې له طالبانو سره په خبرو کې هر اړخیز مرکچي پلاوی وګماري. یک تیم همشمول افغانی به وجود بیاید تشکیل شود. د پالویزی در جریان بحث و مشوره ها هستیم و امیدواری است که ما به یک نتیجه مثبت برسیم.
په بر طبق کې یو شمیر حقوقي شنونکي د هغه مرکچی پلاوی رامنځته کیدل نامشروع بولي چې افغان حکومت پکې ګډون ونه لري. حتما باید با مالکیت حکومت افغانستان و با مدیریت حکومت افغانستان همین تیم وسیع ایجاد شود و من فکر میکنم که در اون وقت این مطابقت خواهد داشت با منافع ملی مردم افغانستان. لدی سره جوخت تر راتلونکي وی ونی پورې به قطر د افغان سیاستوالو او طالبانو ترمنځ د بین الافغاني ناستې کوربه وي. د طالبانو مخکینی غړي ادعا کوي چې طالبان به راتلونکي ناسته کې له افغان حکومت سره نه بلکې له سیاسي ګوندونو سره لیده کاته وکړي. افغاني په صفت باندې د حکومت خلک د هغه خلکو سره چې 15 د اپریل باندې مجلس شروع کیږي دا خلګو سره ملګری سي طالبان به قبول کی اما لیکن کپدی صفت باندې وی چې د حکومت یو څوک دی ز فکر نه کوم چې قبول دی. د پخلاینې د رهبرۍ شورا غونډه په دا سال کې سبا ته جوړیږي چې د روانې اونۍ د یک شنبه په ورځ ولسمشر غنی له ځینو سیاسي او مخکینیو جهادي مشانو سره د یادې شورا لومړۍ ناسته درلوده. اوس به ولیدل شي چې د سولې خبرو لپاره د مرکچی پلاوی په رامنځته کیدو سره طالبان له افغان حکومت سره مخامخ خبرې کوي او کنه. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ د پخوانی وزیر عبدالرزاق وحیدی مدافع وکیل وایي له اداري فساد او درنو جرمونو سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز محکمې ښاغلی وحیدی په غیاب کې په 3 کاله بند محکوم کړی دی او دغه کار غیر قانوني دی. خو لویه څارنوالۍ وایي چې ښاغلی وحیدی د 1390 هجري لمریز کال د سلواغې په 2مه نیټه د دې محکمې لخوا په مجازاتو محکوم شوی او دغه ادارې پرون نوموړی نیولی دی. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ مخکینی وزیر عبدالرزاق وحیدی په مالی وزارت کې له خپلې دندې د ناسمې ګټ اخیستنې له امله د محکمې لخوا په 3 کاله بند محکوم او 13 ورځ د امنیتي ځواکونو لخوا ونیول شو. اوس د نوموړي مدافع وکیل وایي محکمې ښاغلی وحیدی په غیابي ډول په 3 کاله بند محکوم کړی او دا کړنه قانوني نه ده. آقای شراق منیب تصمیم میگیره جلسه برگزار میکنه، تصمیم میگیره به الزام آقای وحیدی و 3 سالی محکوم میکنه در غیابش. نه آقای وحیدی حضور داشته، نه من حضور داشتم. با هم دیلر که یو شمیر حقوقی شنون کی په دیاره دست وای. چگونه ممکن است که یک شخصی که در افغانستان حضور داشته باشه، جای مشخص داشته باشه، مکان مشخص داشته باشه، اینا را به شکل غایبانه محاکمه کنند؟ یا حکم غایبانه به صورت سیاسی صادر شده و یا اگر به صورت سیاسی صادر نشده امروز به مردم افغانستان باید اطلاع رسانی کنند که چگونه این حکم صادر شده؟ خب دی تلاو دلوی چرانوالی آن صدای. از جانب محکمه مرکز عدلی و قضایی مبارزه با جرایم سنگین فسادداری به 3 سال حبس به تاریخ 2/3/1397 محکوم مجازات بودند. همزمان به یک دوسیه غرض تطبیق فیصله محکمه به سارنولی آمد. سارنولی به ارگان امنیتی کشفی حکم محکمه را ابلاغ کرد تا ای که به خاطر تطبیق و تنفیذ حکم اجراات بکنند. روز گذشته از جانب پلیس گرفتار شدند و به زندان معرفی شدند. په برطبق کې د څارګرې ملي ادارې مخکینی مشر رحمت الله نبیل او د جار ریاست مخکینی دوی مرستیال محمد محقق د ښاغلي وحیدی د نیول کېدو په تړاو غبرګون ښودلی او هغه یې ناعادلانه بللی. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د ننګرهار او لوګر ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلې د کمیسون ته استول شوي دي او ډېر ژر به اعلام شي. دغه کمیسون وایي تمه لري چې ټاکنیزو شکایتونو ته د رسیدګۍ کمیسون ډېر ژر د پاتې ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو وروستۍ پایلې د ټاکنو خپلواک کمیسون ته واستوي څو ژر تر ژره اعلام شي. د ولسی جرګې ټاکنو له ترسره کیدو د 6 میاشتو په تیریدو سره لا هم ټاکنیزې لانجې نه دي حل شوي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون بریالی شوی نه دی چې د 15 ولایتونو وروستۍ پایله اعلام کړي. موږ د 2 ولایتونو په وروستیو پایلو باندې کار کوو تر څو هغه له سیستم سره سر ورکړو او تطبیقات یې ترسره شي چې هغه یو هم ننګرهار ولایت دی او بل د لوګر ولایت دی. او د ټاکنې شکایتونو کمیسیون ژمنه کړې ده چې ډېر زر به د 3 نورو ولایتونو وروستۍ او نهایي پایلې هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شریکې کړي تر څو هغه هم اعلان شي. ټاکنیزو شکایتونو ته د رسدګۍ کمیسیون تیار نه شو چې د رامنځته شوي ځنډ په تړاو خبرې وکړي. خود ولسی جرګې ټاکنو د پایلو په اعلام کې ځنډ د ځینو نماندانو غوسه راپارولي. کم ځای کې فساد سوی دی، کم ځای کې نه دی سوی، یعنی دغه کسان تر هغو پورې نسی کولی چې دا زړه پروسه شفافه کړي چې تر څو نویو انتخاباتو ته لاره خلاصه نه کړي.
په ورتبه کې پر ټاکنو یو شمې څارونکو بنسټونه وای د ټاکنیزو کمیسیونونو نوې غړي له کار سره بلات ندي او دا مسله د دې لامل شوی چې د پاتې ولایتونو د رایو په څېړنه کې ځان رامسته شي. ناشنایی خود اعضای کمیسیون شکایت انتخاباتی با قضایای پیچیده و مبهم انتخابات پارلمانی. مسئله دومی است که اینها اعتماد نمیتونن روی یک موضوعی که بیشتر روش بسادگی و با آسانی تصمیم بگیرن. پر ټاکنو د څارونکو بنسټونو په باور د ټاکنیزو کمیسیونونو نوې غړي په ټاکنو کې د روڼتیا لپاره کړنلاره نه لري. د هلمند ځینې اوسیدونکو په دې ولایت کې د امنیتي ځواکونو لخوا له داعش ډلې سره د همکارۍ په تور د دوو ښځو د نیولو په تړاو لاریون کړی. دغه لاریون کوونکي وایي چې نیول شوې ښځې له داعش او نورو ترهګر ډلو سره هېڅ ډول تړاو نه لري او له اړوند مسؤلینو غواړي څو دوی له بنده خوشې کړي. دوی خبرداری ورکوي که چیرې غوښتنې ته پام ونه شي د هلمند ولایت د مقام دروازه او د دې ولایت لویه لاره به وتړي. درش په وړاندې د هلمند په ګرش ولسوالۍ کې افغان امنیتي ځواکونو د عملیاتو په پایله کې د ملا یاسر او ملا جابر په نوم د القاعدې شبکې دوه مهم غړي وژلي او د دوه میرمنو په ګډون څلور کسانې ژوندي نیولي دي. خو اوس د یادې سیمې یو شمېر اوسیدونکو لاریون کړی او ادعا کوي چې نیول شوي کسان او په ځانګړی ډول دوه میرمنې په هیڅ ډلې پورې تړاو نه لري. موږ هیڅکله هم نه ځو که څوک زموږ غور وکړي موږ غور نه کوي. موږ ورسره روانېږو دا ولایت ته ورځو د دوی هغه ولایتي دفتارونه بندوو. موږ نارسراج ډامبر بندوو ګرد ولس را پاڅېدلی دی. موږ د هرات ډامبر بندوو. موږ پر لشکرګاه ورځو. موږ خپل سرونه قربانوو. موږ د خپلې خور غور کوو. موږ خپل ناموس غواړو. که والي صاحب ته دا ده قومندان ته مو دا ده امنیتي میلې ته مو دا ده چې موږ اوس د سوله ییزې مظاهرې په شکل باندې راوتلي دا یې په دې ډامبر باندې ناست یو. دلته مو یو کوچنک ډامبر بند کړی دی. که چیرې زموږ اواز دا رسمي ارګانونه وانه وري دوی تر اوسه زموږ اواز نه دی اورېدلی. موږ به ځو د ولایت مخ ته. موږ به ځو د قومندانۍ مخ ته. لاریون کوونکي ادعا کوي چې نیول شوي کسان د یوه خصوصي روغتون ډاکټران دي او تر هغه چې له بنده خوشي نه شي خپلو لاریونونو ته دوام ورکوي. ما میخواییم تا این یک ساعت بعد همین عیال مسلمان را تسلیم کنه. اگر نکنه همین بنده حقیق خود را به همین جا گویا که اعدام میکنم. اختار والی صاحب تا امنیت ملی لرا کماندان تا داده چه موش ده خپلی زنانی خپل ناموس پنن که غواړو. خود هلمند والی لرسنی و سرا پا خبرو که ویلی نیول شوی کسان لدیر وقت تر سر لانده و او ده استخباراتی مندنو لمخی نیول شویدی. د دې سره بیا یو د دوه ښځې مولد شوي دي چې قرار د معلوماتو چې ډېر وخت نه په دې استخباراتي او کشفي ارګانونو کار کوله چې دا ښځې هم دغه دي. دوی سره همکارانې وي چون اوس دوی زیات دغه شبکو نه استفاده نه کوي تلیفوني شبکو نه. نو د دې ښځو په ذریعه دوی خپل احوال خپل ګروپونو یو دینو بل ځای ته وړل. یادونه بار ده چې په دې وروستیو کې د هلمند په بېلابېلو ولسوالیو کې شپنیو او ځانګړو عملیاتو زور اخیستی چې تر ډېره یې طالبانو ته مرجوب لاړه ولیده. او اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا مې وکړئ. او دا هم څو اقتصادي خبرونه. په تورخم کې د بارونکو موټرو چلوونکي د ننګرهار ولایت د ترانسپورټ ریاست د کارکوونکو له باج اخیستنې شکایت لري. دغه موټر چلوونکي وایي اوس مهال په تورخم کې د دې ادارې کارکوونکي یوازې هغو موټرو ته تګ راتګ اجازه ورکوي چې د شیرینۍ په پلمه لس زره پاکستاني کلداري ورکړي. خو د ننګرهار د ترانسپورټ ریاست مسؤلین دغه تورونه د هغو کسانو کار بولي چې په دې اداره کې له سمون وروسته خپلې ګټې په خطر کې ویني. د تورخم لارې د باروړونکو موټرو یو شمېر چلوونکي د ځمکني ترانسپورټ کارکوونکو لخوا د باج اخیستنې له امله سر ټکوي. د دوی په خبره اوس مهال د ترانسپورټ ادارې کارکوونکي یوازې هغو موټرو ته د تګ راتګ اجازه ورکوي چې د سمرخیل سیمې په پاټک کې دوی ته 50,000 کلدارې باج ورکړي. دغه معامله ټوله ترانسپورټ خرابه کړې ده او پسې نور همکاران د خپله هلته نیغ نه ودرېږي چې موږ ګریوان نه وسو ولا چې ځان هم پرې وهمه او دا چېته جیل ته هم پرې ځمه ځان پرې وهم خو دا ښکاره نه ودرېږي. دلته اړتیان دي چې هر سړی ځي په لاره پیسې ښي بربار ورکوي. دا خبره نشته چې یوې ورکوي او بلې نه ورکوي. بربار ټول لګیا دي ورکوي 50,000 روپۍ دا ترانسپورټ والا اخلي او به ځي ډایرکټ ورځي پي او پیسې ځي. د ننګرهار مدني فعالان هم د یاد ولایت سیمه ییز چارواکي د دې ستونزې په حل کېدو کې پناه غړی تورنوي.
په تورخم کې په کراتو کراتو د غستونز او مشکلات لیدلې د نه هیڅوک سترګې نشي پټولې ام دا بیګا هم ماته د تورخم نه یو چا زنګ و هو زمنګ نه غختنه وکړه چې تاسو ریش یو دلته وګوري چې څومره یو ستر ظلم روان دی یو لاری به نوبته په دیر زره او سالویغ زره شل زره پاکستانی کلدارو باندې پری خودل کی خو د ننګرهار د ترانسپورت ادارې مسولان د موټر چلونکو دغه ادعا به بنسټ بولی او زیاتوی چې بیاد بنسټ کې د سمون را پس کیدو لامل د یو شمیر کسانو غټې لګوا سره مخ شوی او هڅه کوي چې یاد کې اسات نوم بدای کړي چې د وخت کمیساری پاکستانی لور گیټ خو خلک او د موږ د یونین خلک د پکې شریکو په شپه او ورځ بو دوی په میلیونونو روپۍ د دغه مدرک پیدا کولی او دغه د دوی ګټې په خطر کې دي اوس د شایعات د افات کوي چې ګویا ترانسپورت داسې کوي داسې کوي دا لومړی ځل نه دی چې تورخم بندر کې د فساد له امله شکایت کیږي تر دې وړاندې هم د بارونکو موټرو چلوونکو د باج اخیستنې له امله شکایت درلود د دولتي او حکومتي ادارو اطلاعات ته لاسرسی اسانه شوی دی د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت مسؤلینو نن د محتوا مدیریت سیستم له پلي کېدو خبر ورکړ د دې وزارت د مسؤلینو په وینا د دې ترڅنګ چې د حکومت انټرنیټي سایټونه خوندي شوي دي د دې ادارو معلوماتو ته د افغان وګړو لاسرسی هم ساده شوی دی د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د حکومتي انټرنیټي سرچینو په امنیت ساتنه کې د منځپانګې مدیریت سیستم پیل کیدل ګټور بولي د دوی په خبره تر دې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت معلوماتو ته لاسرسی ډېر ستونزمن و او د ملي دفاع مالیې او عامې روغتیا وزارت په ګډون د یو شمېر حکومتي بنسټونو انټرنیټي سرچینې له ډېرو ننګونو سره مخ وې او اوس مهال د دې سیستم پر مټ دغه ننګونې حل شوې دي تمام ادارات دولتي فراهم شده که اونا تمام کارکردهای خود، تمام دستاوردهای خود به شکل آنلاین بر شهروندها اینا فراهم بکنه. همچنان اینا باید ام پروسه کاری خود از طریق سیستم مدیریت محتوا اینا باید عرضه بکنن. دغه نوی سیستم دی وکورنی شرکت په همکارۍ پیل شوی او دی از شرکت مسئول افغان حکومت غواړي چې حکومتي بنسټونو کې د چټکتیا د رامنځته کیدو لپاره خصوصي برخې ته ډیره ونډه ورکړل شي او په دې برخه کې د پانګونې موقع رامنځته کړي. موږ ثابته کړه چې د خصوصي او دولتي سکتورونو ګډ کار سرعت او مؤثریت له ځان سره لري حال دا چې د داسې لویې پروژې پلي کول له جدي ننګونو خالي نه وي اما له دې ننګونو کامیابه وتل یو منظم او معیاري ګډ کاري چوکاټ ته اړتیا لري بلخوا د منځپانګې مدیریت مسؤلان وایي اوس مهال د 15 مهمو حکومتي بنسټونو انټرنیټي سرچینې اصلاح او له دې سیستم سره نښلول شوي دي او دا بهیر با په ولایتونو او مستوفیتونو کې دوام وکړي سورس کوډ از ای سی ام اس مدیریت از ای سی ام اس مکمل در دست وزارت مخابرات است هر زمانی که وزارت مخابرات بخواه سیستم تغییر بیاره سیستم اپدیت نمایه هیچ نوع مشکل تیم وزارت مخابرات خصوصا تیم تکنیکی سی ام اس بر نمیخوره دا په دا سال کې دا چې د حکومتي بنسټونو د انټرنیټي سرچینو د حقیقتو په تړاو باندې ښنښتون درلوده چې تر دې وړاندې څو ځلې پرې سایبري برید شوی او حق شوي دي اوس تمه کیږي چې دغه ننګونې حل شي او نړیوال خبرونه هم تر ځان وروسته خو مخکې له دې د اثار وایي نړیوال خبرونه تم هر کله کو د امریکای لخوا د ترهګریزو سازمانونو په نوملړ کې د ایران د سپاهی پاسداران شامل دي د بیلابیل خبرګونونو سره مخ شوې دي رویټرز خبری آژانس کاږي د ایران مذهبي مشر ویلي دي چې امریکا په خپل دې په دې ناوړه کار سره نشي کولای د ایران د پرمختګ پر وړاندې خنډ شي د ایران پارلمان غړي هم د سپاهی پاسداران له جامو سره عمومي ناست ته حاضر شول د ایران د بهرنیو چارو وزیر هم ویلی دی چې هیواد د آسیا په لویدیځ کې امریکایي ځواکونه هم د ترهګرو سازمانونو په تور نوملړ کې شامل کړي دي په همدې حال کې سعودي عربستان د امریکې له دې کړنې ملاتړ کړی دی
د روسیې ولسمشر وایي چې د ترکیې په همکارۍ هڅه کوي څو د سوریې ناورین له سیاسي لارې حل کړي. رویټرز خبري اژانس کاږي د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین پرون له خپل ترکی سیال رجب طیب اردوغان سره د سوریې په اړه خبرې وکړې. همدارنګه دواړو لورو ترکیې ته د S-14 دفاعي توغندي سیستم د لیږد پر اړتیا هم ټینګار وکړ. او وروسته خبر هم دا چې اسرائیلي وګړي نن د دې هیواد په عمومي ټاکنو کې د ګډون په موخه د رایو صندوقونو ته ولاړل. رویټرز خبري اژانس کاږي آن پوښتنې د دې ښودنه کوي چې د لومړي وزیر نتنیاهو په مشرۍ حاکم ګوند د مالي فساد او له ملګرو هیوادونو سره د کمزورو اړیکو له امله د پارلمان د ډېر څوکیو د ترلاسه کولو چانس له لاسه ورکړی دی. په همدې حال کې ښاغلی نتنیاهو یو ځل بیا ویلي دي چې د بریا په صورت کې به په باختري تراړه کې اشغالي سیمې له خپل هیواد سره یوځای کړي. او اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه. او د پښتو خبری ټولګې په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننې دا و د دې مهال خبرونه له ملتیا او مننه خوشحاله شو.